السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم ساسو روح ساسو ملگری طاہر خان سمود مخ کی ما دا یوسف جان اللہ پاک یو ویڈیو کڑے چ باغ باندې اورو ډے سخ پشا ما دا دی زیاتے کڑے دی ظلم دی کڑے دی او ډیر ترخی ترخی خبریم گڑی خوگی خوگیم گڑی دی نو ما خو ډیر کوشش کو چی جواب لارم خو مال چل ناراضی نو ما یو کشر اور دے بس پین کی وسال خان نامے رتا سټو دے خپے جنے اغه ما دی لالا جواب لار کو نو پین دے اور دا خبر اور بیا دے وسال خان سے جواب اورے نن یاری سلورم اورز بئی کنا سلورم اورز دا بالکل چی یوسف جانو اور جہانگیر خان پبارہ کی وہ فیس بک بانے فیس بک نہ بلکہ ٹول سوشل میڈیا وان ڈیری خبر روان دی نو تاسو یو خوم بیخی دو زخی کڑا دے جہانگیرو اور ابل نام پرشتہ جوڑا کیڑ دا بالکل پرشتہ خود وانا نہیں دی پٹوانو کی سنا سگر تشتہ خیال دے بالکل نو رو را ہر سڑے کمنٹس کی ہوئی بھائی جہانگیر بڑھوا دے ہو دا دے ہو ہا گا دے ہو کنا نو جہانگیر بڑوا رہتا کم دے بڑوا تو دل ہوتا ولا فلم نہ کتلی کر ڈرامی دی ولا کتلی ارس دی ولا کتلی بالکل او یوسف جان چ دین نو اخو پرشترا نو پرشتا یوم نہ دے پاکی بم سغلتی پتہ کی بم سغلتی ہاں چل جی بالکل زمون بٹخیلا ایڈمن نے طاہر سے ہاں ہاں وہ جی اے ٹی وی خیبر فیملی چینل دے او جہانگیر گڑے وڑے وئی نو جہانگیر چ گڑے وڑے وئی نو طاہر خان تو وایو جی طاہر خان رو را جہانگیر گڑے وڑے وئی نو دا فیملی چینل نہ با زویم چی دے پی ٹی وی نہ بل خ چینل دے فیملی نہیں نہیں بالکل او باقی تو گور جہانگیر او پکی سوڈ رامی پش بشمار رامو کی بڑے جہانگیر کار کڑئی نو دا خو لکتا تا دا وے ما چی ٹک تزا اے ٹی وی خیبر چ دے ہاں فیملی چینل لے جہانگیر خبر بھی بدی لگی تب ٹی وی خبر بند شیمپو صابن وقف قتل لا اگر فیملی سرتا کتے شی صحیح دا ہاں جہانگیر و بدی کسے بھی لی سا خبر ہوئے پکی کڑی دون دون گڑبڑ میں خبر ہوئے کڑی او بل دا خبر دا جی جہانگیر خو مزدور دے مزدور دے سنگ چې در خپل چینل ریټینګ د پاره کله کبا پیرانی شي چې بایده د پوره کې مچان ناسو او کله دې مردار غا غانی رانی شي بالکل خیال دې ده او تر تر غریب سره ګوري او کله ته را قاعده زم سپیلینګ وایا او کله چینل د ریټینګ د پاره کې کنه ریټینګ د پاره نو بس دې شه غام یو مزدور دے. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د دې دوه ورونو بایګانو دا ویډیو مې وکړه دای چې دې طاهر خان مې پسې د بټخیلی چې کوم طاهر خان دې زمون خاص رور پسې خبرې کړې دی وې تاسو چې دې جنگل پچی خبرې وتی نو ټول نو منبل ولدان ته چې دې ته د کیملی تا ته تین لی ته متا مت لا تا تاب طاهر خان تا دا چې تپی کای نه خبي کای نه پوښي یلی دی بنا بالکل مخامخ کیملی تلا دا صحیح ده او ور سره دان سره یو ډب دوګې کینو لې دی با تینګړ هغه ور کی اور ور بالکل خو لګ دای ور سره ساز لګولې داسې ای والی ول ور کوي او بالکل ټیک ته پوښ ور جن خبره سپینه خبره صفا کوا پښتنو د مخامخ راځه مستا بخیل جانگیر خان موم درته ویډیو کې دل ټولو دل ویلې تا اخرم دل ویلې دی ټولو درته ویلې نه جانگیر خان چې کومې ویډیو راړي پوښې دا کوم ویډیو چې جوړې دا جنکو سره دا اوس درته ویلې نشم ویډیو کې نو درته زه سو مو پوښ بیا په پښتانه په ایب شرم بوله ورځي نو چې تاسو کولې نشي نو بل پسې بد مو آیا بالکل مالا طاهر خان ویډیو کتلې دا بالکل زبردست ای ون ویډیو دا یو غلط خبره هم بکې نه دا کړی یوسف جان چې کوم کس کار کوي موږ غسر ولاړ یو او اته چې سوي وی راشه روغه ولوکا روغ ورته څنګه روغ ورته وکی هغه ته وای په سمه لا راشه روغ نه بالکل اوچته او بالکل څنګه دا واده کز داسې ببر او لینه کټ کی داسې داسې بور سره کوم بوله ای لای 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 لو ای لای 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 لو ای لای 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 لو زم روړ دې پوشي س غلطه خبره نه خدا کاتی دی پری دی ځکه چې هغه کوم فلمونه جوړوي هغه 202 په زرګونو نه په لکونو خلک ګوري هغه ټول مستقبل خرابوي باتینګر نه مخامخ راځه پدې خبرې باندې کې کتار سو کې کنه خامخا ته چې جیلس کې مانه پوښي دا غزو دا میدان نیخ پنیغ راځه او کنه سترګې سری لره